د لغمان ولایت اړوند د زعفران دښته هغه چې 2 کاله وړاندې دلته هیڅ د آبادۍ کومه نښه نه تر سترګو کېده، خو تازه و ملي پانګوال شاوخوا 10,000 جریبه شړه ځمکه له حکومت نه د آبادۍ په موخه په قرارداد نیولې. نوموړی وایي چې د 2 کالو په تیریدو سره پر دې توانېدلی چې دلته د بېلابېلو ثمر لرونکو او بې ثمره بوټو باغونه جوړ کړي. نوموړی وایي چې تر دا مهاله یې 10 میلیونه ډالر مصرف کړي، 300,000 میوه لرونکي او غیر میوه لرونکي بوټي یې کرلي، 50 څاګانې ویستلي، د مالټو، املوکو او امرودو باغونه یې جوړ کړي دي. سرمایه‌ګذاري ما په د ګمبیري په د زعفرانو ډاکې وکړه چې الحمدلله تر اوسه پورې 3 لکه بوټي میوهدار او غیر میوهدار بوټي مونږ کرلي دي. مونږ په دې کې 500 پورې څاګانې ایستلي دي چې دا څاګانې 15 انچه اوبه ورکوي او ورسره مونږ چک ډیمونه جوړ کړي چې زمونږ د کویانو د سرچینې کوي سي. مونږ د حکومت او دولت څخه غوښتنه ده چې دغلته نږدې نیر کریم ده، هغه نیر کریم مونږ په 6 کیلومتره کې پروت ده چې هغه مونږ ته د مځکو ته راسي چې تر څو زمونږ دغه څښاک اوبه دا ضایع نشي. په دغه ځمکو کې په کار بوخت کاریګر بیا خوښ دي چې په کور دننه ورته کاري فرصتونه برابر شوي او له حکومتي مسؤلینو غواړي چې دا ډول پانګوال وهڅوي څو نور بیکارو کسانو ته هم د کار زمینه پیدا شوي وي. د کرنې د برخې مسؤلین وایي چې د باغوانونو ورخوا یې دلته د اصلاح شوي تخمونو لپاره کمپلیکس جوړ کړی تر څو پکې اصلاح شوي بېلابېل تخمونه وارزوي. دوی وایي پلان لري چې دلته د چرګانو د ساتلو لپاره منظم فارمونه هم جوړ کړي. دا ملکم د منګه آباد سي او تقریبا یو 10 میلیونه ډالر منګه په دې بوټي او باغداري باندې لګولې دي او 9 میلیونه ډالر منګه په دې فارمونو باندې لګول، چرګانو فارمونه جوړ کړي دي. نو د منګه د افغانانو لپاره به یو کاروبار زمينه برابر سي، دلته یو کاروبار به ورته برابر سي، د خارج تګ نه به دوی بیرته ایثار سي، نو زوی به ضرورت بنوي ورته. د شنو خونو پروګرامونه به وسیږي، د خیر سره د زنبورداري پروګرامونه به وسیږي، د بیرو کرنه به وسیږي، د زیتونو مختلفې نوې منګه راوړي دي په خیر سره چې دمر اندازې ته پهلې منګه کړي دي چې د ګاونډیانو نه پاینده هیڅ نه د مطلب درتلو کومه تمه ونه لرو او زمونږ پیلې او لاسته راوړنې به یو تر بله کامیابي او موفق کیږي. د لغمان قومي مشران بیا د دې پانګوال هڅې ستایي چې په لږ وخت کې ډیر کار کړی، خو د حکومتي مسؤلینو غواړي چې دا ډول پانګوال د لا ډیر کار ته وهڅوي. دوی همداراز په نورو کورنیو او بهرنیو میشتو پانګوالو هم غږ کوي چې د هیواد د آبادۍ په موخه په هیواد کې دننه پانګونه وکړي. د وطن سره مینه ده، د دل وطني مینې نه قربان شم. د ما په ټولو پانګوالو باندې دا غږ ده، داخل کې دي که د هیواد نه بهر دي، هغوی باندې مې دا غږ ده چې راشي د محترم نظیر احمدجي په شان دلته افغانستان کې پانګونه وکړي چې د افغانستان مظلوم بیچاره ولس دلته په کار باندې شي او دوی ولسونه او تجاران دوی تشویقوي. له هغه نه هم غوښتنه کوو چې یوه دفعه د خپله یو لوړرتبه هیئات دلته راولېږي او په هغو نړیوالو موسسو او په خیره موسسو او په تجارانو باندې دلته غږ وکړي چې د دغې پروژې لپاره دوی داسې یو کار وکړي چې دلته هم تشویقي جنبه ولري. د زعفران دښته 4 کاله وړاندې په دغه ولایت کې یوه د هغه دښتو وه چې هیڅ د آبادۍ کار پکې نه تر سترګو کېدو، خو حاکم نظام یا د ځمکه پانګوالو ته د آبادۍ په موخه په قرارداد ورکړه چې اوس مهال پکې د تیر په پرتله لوی توپیر تر سترګو کېږي. په ټوله کې د خلکو غوښتنې دا دي که حکومت دا دښتې د آبادۍ په موخه پانګوالو ته په قانوني ډول په قرارداد ورکړي، نو تر ډیره به د هیوادوالو د میوو اړتیا پوره او بېروزګارو وګړو ته به هم د کار زمینه برابره شوې وي.